تا خو یې رول مزه زیبو څه شو یو پتا ها بیهوش سنگ شوی تا والا مړې وړو کې شانته خزړه د زما د شہزاد گئے چې چرګه په حلاله دو لیدنو یاره دا پلوې اختر باندې خو وای حلاله دو سوچ کوم مزو هغه به څنګه غوري دا کر مگر مې یخنی اوس کا چې طاقت در کې راشي شابا را پاسوس راشه زما بچي همت وکا اوله دا یخنی اوس کا اوس کا شابا موري چرته زي زا د چي دونه جامي خوري پرتي د دابنه راټولو مزو موري زي بو تو کين آرام سره يخني اوس کا زخبلا پخلي هم کوم سل کارونه مي پراته دي زم تياستم لار شه دکان د کله نه خوشي پروت دي تک شو استا لوز د خير سره آو آو ورزا مزو Good morning. Good morning. Ala wah. Meera la khwas dero English verzi. Ji, school ta batlama. Angrezi hum khayalta. Ya churata. To khata juma ta pas hi. Tha su ji. Toki kawai. Na na. Agasta bebi agawraz. او ویاړې وی کنه چې تا ته جمعه ته پاس کړې دي اگر راته یاد شو د کور حالات سم نه دي زمنګ که په سم وخت می داخله شوی وې نو میټرک به می کړې وو نو اوس وکا اوس دغه می دوره لوی شوی دا وګوره دا واخلا ستا لپاره می ډونټس راوړي سوچ می کړو چې تا مناشتم نه کړی دا ڈبل روٹی پشان آو تی ڈبل روٹی وگانا وی خورا رادا سٹوڈیو تزو زن ازیر تیم اچھ زمان کافی مال تراوڑی اوستا لسیم منگ جی ہر وقت شو عملی نسکو چے ہم سکو ز چے با وسکے وز با دیدن لڑ شو کستا بیبی دل لکی ولی دو مانو بیا برا پسیشی بیبی وی چی تاسو لسندر ویل نرازی خو پا ما خو خلگی دیر مننا حس استا بیبی چیده کنا ما استا دا طول لغت دشمن گردی بس دا آغی دا از را غواره چیده ما نخی سندری ہوئے آغی دا چخکاری چی ما با اوڈیشن کی سندری ہوئے نما پا دیکو بانیو باسی بیبی هم دا غصی دا جی آغی لخپل خوشالی غم نفرت مینا پټول نه ورځي زړه صفا دې داغي هغه خوده السلام علیکم بیگم صاحب وعلیکم سلام راز رشید رازا سحال دې ستا د طبیعت ته پوس میکو د خپل پرسوب دي څنګه ده اوس خو می تکلیف ډیر خشوي دي او ګورا پرسو بیم کم کړی دی او دا الله شکر دی اسی ستا دا کور کمانو دا دوائی چی دا کنا جادو دے پا دے کی ما خوی چی کر سہر را پاسم نو تکلیف و پرسو با نورم زیاد شوی خوص خوائی چی ختم شو او جی زمونگ دا کور کمان دا ملہم دیر مشہورا او کامیاب دی تو خو دیر دا کار خزی رشیدہ زنن دا یو دیر مهم دستوری دا پارا کراچے تتلم دا دی پر هر پا وجہ ماوی چی زب سفر نشم اکولی خوستا ډیره ډیره مننه اوس بس تاسو په وجبانی زکراچې ته تلیشم
مننه جی. ناشته کړی ده تا؟ آو جی، دو پراټې. یار ملی څومره خوب بکې، د الله نه ویریږه. درې ورځې پاتې شو زموږ سره، او حارث چرته دی؟ پایس او مړې دی لا خدای خبر څنګه ودرېده، ما فون هم نه اوچتی. اوکې، او زه او میرا په سټوډیو کې یو، پلیز زر راشه یار. اوکې. اغه ملی پاسه ده؟ او پګرانه می پاسه ولا. هغه حارث په سیراړه. میرا د سندر واور په نن چې مونږه ریکارډ کړی و، او داسې بالکل ما ورج د مونږه سندره ده، داسې اورج لګل بل چا سندري، او پدې کې یو یو غلطی رو باسا څنګه چې کریټکس کوي. جی اغه سدي هم هغه چې خلکو غلطیاں رو باسي کنه، ډیر په غور باندې واور چې څومره غلطیاں رو باسلې شروع باسه چی زمون فائنل ورژن ډیر خوی. اوکے دا په خپل غو کې ولګوا، دا داسې ولګوا، دا یې ولګوا په دې غو کې. آواز راځي؟ جی خپل آواز داسې اوریدل ډیر عجیب ښکاری. څومره ښه سندره وې میرا، ته زمانه خو ډېره ښه. جی تاسو خو ما پورې ټوکې کوئ. میرا زه ټوکې نه کوم، او د میوزیک په هکله خو زه بیخي دروغ نه وایم، ته رښتیا ډېره ښه سندره وې. نه جی ما ته خو ستاسو په شان دې سندره نه راځي، تاسو خو زده کړې ده سندره. ما خو سې خپل د مور نه لږ ډېر زه نه یم خبر چې تا زده کړي او که نه، دا چې ستا په آواز کې صفائی ده، په خاص توګه باندې فیل څنګه چې ته ټکی ادا کوي ډیر خوند کوي، ته په رښتیا ښه سندره وې. اوس په غور باندې واوره، او خپلې نه زما غلطیانې روباسه. ولګوه سیب چرته دی؟ سیب گارڈن کې دی. او ها دا وګوره، تاسو دلته ولاړ یې، ما ته خو وی چې زما د لاسه لیټ کیږي، او په خپله د گارڈن ننداره کوئ. یاره زمونږ په لون کې رڼاګانې خورې دي، ځکه زه ودرېدم. هسې منیرا کمال وشو د سیزن، دومره ښکلي ګلونه، دا ټول نوی پلانټس. حافظ صاحب سه د زړه د خلاصه کار شروع کو، که تا نوی مالی راوسته دی. جی نه، دا ټول د رشیده افرټس دي. سهر نه ماښام پورې ګارډن کې کار کوي، بوټي هم په خپله اوبه کوي، سره ورته هم اچولې ده، او نور خو دا حافظ ته هم قاریږي او کار یې پرې شروع کړی دی. یاره دا خو کمال وکړو هغوی، رښتیا زمونږ باغې د سپرلو ډک کړو. زما د اړخ نه ورته ډیر شاباش ورکړه. خامخا به ورکم، اسې شیده ده ډیره ښه ښځه، هر کار د زړه نه کوي. په اوله کې به د هغې نه زه لږه یریدم، خو اوس د هغې په نیچر پوه شوم، ډیره ریښتونی ایمانداره او محنتي ښځه ده. د ملي نه خو خبرې څومره بې پروا ده، خپل سیزونه اخوا دیخوا پرېږدي. ابل روزنۍ خبره ده د خپل ګول چینه په لونج کې پرېښودو. رشیده هم هلته کې وه، ما دا ظاهره کړه چې ما نه دي لیدلې. تاسو باور وکئ چې په بلر وزغه چینو مغلته پروتو، رشیدې ورته پورته نو کتلې، او پرونه مالا یو هربل دوای جوړ کړه. اول خو ما وی چې زین لګوم، خو غي زده کو نو اومې لګولا، او اوس چې زما تکلیف ټیک شنو زه دواګانې کوم رشیدې ته. خدا جی د ملی نه پس زمونږ د بیگم صاحبا دا دوانه خزی هم فیورټ شوې. ها خو تاسو لیټ کېګې نه، راځي راځي. حارث یار دا
پریده دا فیسبوک استعمال والی یار دری روزی پاتش دیمون سرا پایی کم ننانی ورز نیمه لارا درزم یار لک صبرو کا مخپل بیند دا پاره یو فیسبوک پیج جوڑ کرده ده لگ لائک سی چک کوم او یو پوستو کما دی پریگ دا سبابا اول منگا میرا شاپنگ لبوزو او بیا سالون تا ما دا دی لک ڈیسائیڈ کرده ده او منگا سبا خاما خازو اوکی ایکچولی دا خبره دا ما پا خپلا سوچ کهو چه دا دی دا حل سوگو نجی سوشو زما پا حل زنور جامعه نشم آغسته دا سی با دیزمو سرا دا تیلی دا دوگان پشن تاسو خو هم دا جنو کو پشن دی سرن کوئی هلو دا سرن فیشن دی نجی زما ویختا نجوڑیگی تیل نبغیر خبردار که تا سبا تیل ولگول منی خیال ساتا سبا دا پا سر بانی تیل ولگی که تا یه روزم تیل ون لگه که نا نو که دیش پاکستان که تیلو کمی ختم شی ده تیل نه بغیر ویختنه جوڑی گی گوره میرا تو خوب اخپل زان بدلی که نا گنی تا بزمونگ ده بند برخن اخکاره پلیز مره یار دری رزو که صرف دیرش لایکس ما طول ملگرو تولیو چه پیج جاین که خوچا تو روسا پور یو لایکم ندرا کرده یو زل چه زمونگ بند مشهور شی دا ټول به زما ټوګراف غواړي خو یو لبه هم لفټ نه ورکوم ملی دا دی پارا ڈیری موڈرن دی دا سنے چا اخپل سیلف کانفیڈنس لوس کی آئی تینک آئی نو مونگ با دی جامی دا کم دینا خون میرا دادی کوا ڈیر نا وقت شو زر کوا او میرا ادرے گا یو منٹ دل تراشا سدی بی بی یو منٹ صبر رکا نظر در باندې مات کم زمالور اول زل ٹی وی تا سندری تزی چرتا نظر نشی مرچکی بدر نتاو کم بیا بے اس وزوم او بغرزوم دا سکے بی بی یو منٹ بسم اللہ بیبی دست که تا میلی در تا گوری هرسا ورش که وکو تا پا ما پوری بخاندی زا نو پدی کسی دی زد خپل لون نظرم نشم ماتا ولی پریگ دا مڑی میلی دا دومن ناوخت ولی شو الا دا سروان دی شی دا تروی پا مرچکو باندی دا میرا نظر ماتای زما خبر واورا چی کلا سندر شروع که کنا زرد اخلاس شروع که خب سور کی سندر وایا چی دا تاونه گوری دی نخرباستا چی سا وقت سندر وی کنه ماشالله ده تا بسو گوری منا او با گوری شی ده ترور سمره کیوٹ تا کنه تا تا با ده ترور کیوٹ خکاری مالا دوره بزر مالا سعی خواهی رازا بزی شبرو که مور زار شدرنا مور درنا زار رازا میرا بل نوی پاکستانی بینڈ دا پارتا سو گورے دا خلکو جوش میرا ڈونٹ وری ہر سب ٹک شو کے
زخو جی دیر یری گما دل تو خڈیر لکان او جن کی دی میرا دے یری خبر نشتا دا ٹول خلکم زم پشانتی پڑن بی زل دا ٹی وی اڈیشن دا پر راغلی او کدی پ دیم یا پ دریم زل راغلی نزی مطلب دال چ دی مخ ریجیکٹ شوی دی تین دے یری دو ساجت نشتا آئی ایم سو ایکسائٹڈ زب پڑن بی زل ہدی کا ایچ ایس او ایمو سر ملاوی زخو بت دین اوٹوگراف مخلم او پکچرز بم سر وباسم آو آو دی دا پارا خراغلی جی تا سر او پکچر وباسی او اوٹوگراف بدر گئی خا میرا یاد ساتستانو میرا نا فروا دے فروا مراد اوکے پلیز دا مہروا دا پروگرام پروڈیوسر سر زمونگ دا بینڈ ٹول ڈیٹیلز شتا او پا حاغی کے زمونگ دا فیمل ووکلسٹ نم فروا دے اوکے نجی زمانم خو میرا دے کاغوی خبر شینو بیا چی تا حاغوی تنے وینو حاغی بسنگا خبری گی او چی یوزل زمونگ بینڈ سیلیکٹ شینو تا بیا خپلنم ہم میرا ہوا آیا ٹھیک دا مونگ باچ پا ڈاکومنٹس کستانم فروا اوستا میرا کے خودو اوکے دا موبائل بن کرا الا جمشید تا س خبر دا یار تدلتا سنگا ہریان شو چ ودلی تم تاسا گڑن چھس با بجیل کی پروتیم او تبا دکان کو لاو کے مصیبت کی زپرے گے دا یار غلط سوچ کوے تا ز خبرے ما کمکل خونے تا ڈیر اوخیارے پیسے بدے ورکڑی راوتے بھائے خپل اوقات دیرا تا اوخ ہوگا نا ز پسخت کی سرا گیر شم چی تا ہڑو تا پوسو نکلو او خپل نمبر تم بدل کرو ڈیر خبرے بکولی تا دمل کرتیا او وارا ڈیر سوچ میں کڑے دستا پا حقلا ڈیر بکواس مکوا تا سا گڑن چیزا بتا پریدما یو خبرم یاد ساتا دا یوی یوی پیسی حساب باخلم یوی یوی زمانا دیر راغی دا پیسو حساب کولو والا او دسپی پشان غب غب موقع وزا ما پا مخ کے وی اریگم خوزستا دا پلار نمنا پیجنی نا تما بد بد مگو را دستر گی کتا کا کتا کا بدماش نمبر ستا دا یر نمی ندی بدل کڑی اگا خو ماتا مشتاق ویلیو دی سو رزو دا پارا نمبر بدل کا او پرشا چرتا کے و تا سشا ہے چی تانا با یرے گا مزا ہا تتا گورا شکر کوا چی پا لاہور ایرپورٹ دی والی شوی ویتا پیسے دی ورکڑی و خلاش شوی کا دوبے کنی والی شوی ویتا نا نو ٹول عمر با دیلتا جیل کی تیرا وو او دیر فضل خبری میں کوا تبا مشتاق رور بغیر پیسو انڈرگرام نہیں کنی والی دیری پیسے بھی در کڑی راک زمان پرخا و زدلتا نا ستا برخا ما مخ کے در تا ویلی دی اسم نمیلاوی گی تا تا او تا چی نیولی شوی بی کنا تا پخ پلا زان ورکڑیو پولیس تا دا نا زما غلطی و نا دا بلچا او اسی هم دا کار دا ناریناو دی اسی او کارو کا بچا پا خلا باندی خپل عزت و خپل جون بچ کا شابا زدی زینا تخت دی زینا شابا امتیازا دا چی تا سکی اگا خنکی دا دے ہر سب تا حساب راکی تا زیو کنا راو غارم دا دے زی سچو ملگرے دے زما دن نبدی کی دو منٹو کی زا رکے گا زم ہم ستا سر او گورم دور زا رکے گا دا گورم بدر سر بچی ہے زدل تنا دو رکے گا شابا زا زا سم مصیبت دیار دا سہر نیرہ گوختیو او د اوډیشن اړو پته نشته ته چرته وی یار وځ دومره وخت نه یار ستاسو په شانته په کلاره خو نشم کې ناستې کنه ما وی چې لګ معلومات خو کم چې خبر خوشم چې سره واندې سپته ولګی دا بیسیکلی پروډوسر 200 بینډ را غوښتیو نن د اوډیشن د پاره تر اوسه پوری خو به تقریبا یو سل اتیا راغلی خیر پروسس خدا د خسار نه والے تر مخامه پوری به دغه اوډیشن کیږي او کې دیشي په دې کولو کې شپشي شپوشي بی بی خوب پریشان شی یار تغل کی دیشی لک سات لمیرا حس نہ کی ایک اور تب فون وگو حارس نور سووی ریزلٹ پد شپی ملاوی کی چمنگ سلیکٹ شو کنا باٹم لائن دادے چ 50 بینڈ بس سلیکٹ کی گیو پڑان دے بزی 50
خود دوی مخکنی دو سیزن کی ہو دولس اپیسوڈ و دولس بینڈ با سلیکٹ کی دل پنزوس بسنگا سلیکٹ کی گی پاگی پنزوسو کی با امی لیمینیشن کی گی نن با پنزوس بینڈا سلیکٹ کی گی پاگا پنزوسو کی با سبا پنزیوش نوری ایلیمینیٹ شی او فائنلی پا پنزیوش تو کی چکم دولس سلیکٹ شی نو اگای با مخ کی زیبیا پرفارم کولو دا پارا دری ورزی برات لیل پکار وی آو جی پکار بوی اینی پروبلم میرا یاری گا ما ریلیکس یار ملی تاو گورا سمر ریلیکس تا خوشحالی سر دخپل ستار سر پکچر اخلی اس کشالا نشتا سجو یو کپ کولی چای رولے گا دکان تا خواہ خبر واورا امتیاز پا دکان کی خیر خودے آو خیر دے والے سوشو آقا یو عجیبا کو نکس را غلے والارو تا سرا ماوی چی چرتا جگڑا دستا یرا زما با دا چا سرا جگڑا کی گی خبر نیم خو ما تا سٹک ہوندے ناخ کارا کی دو آقا سڑے ددی کلی ہم نو سو کو آقا سا عجیبا شانتے ہو منی لرے کا خبر نیم سوک مسافر وو دا خپل خپلوانو اے تپوس کولو آو پتہ ہے معلومولا خواہ نو بیا تو خبر بھی دے گئے خپلوانو نا یرا زد ہو گئی نسا خبر ہے ما اسے اسڑے ما تا دا شکل نسای نخ کارے دو کبیا چر تا سوک ناشناستا دکان تا راشی کنا نو طول نمخ کے دا خپل پیسو اگا دراستا تالا لگاوا و بندوائے وزا نرازی زما دکان تا سو غلدہ کو خپل کار بکئی زا خکول چای رو لے گا در لے گم ہیر بڑھ کے میں آڑا پھر مکتے نہیں جاڑا تیرے سنگ جینا مر جاڑا کول تیرے بیٹھے رہنا تینو میں ہو کہنا تیرے کول زیبو دا چه یو سخپل پلار لدی ورکا زلالشم آو آو زر ویسا یخ بشی دا سوخ نپتا مده اغا شابا را پاسا زن زما تیول یوسا وال پا خوری تو مانا سشوی دی پتا چه سر کاروم در توائیم پا مخمنا کیما شابا پاسا داوال زر ویسا پاسا سبانا بتا سکول تم لیگا مزا لی روک دا چھوٹیو کڑا تا هم و ما هم د باجی جی فون هم راغلی چې دومره رضوي شو ستا لور نا جوړه ده ته ولې رانلې زه ورشه که نه چای به یخ شي خدای خبر چې څه شوي دي په دې جینۍ سل کارونه زما پراته دي او د دې نخرې نه ختمیږي دا نه کوم هغه نه کوم ټول کارونه ته وکړه مورې Yes, we did
did it. مبارک میرا تا ډیره خسندره ویلا ستاسو دې هم مبارک شي دومره د خوشاله کېدو ضرورت نشته موږ ډیر زیات خوشاله یو وزدا م یا ساتي چې دوه ورځې نورم اوډیشن دی چې څومره هوپس راغلي دومره الیمینیشن هم خطر شته ته د الیمینیشن په حق له سوچ کوه او زه د سلیکشن په حق له سوچ کوم یس یس ما ته خو ښکاري چې ډیفینیټلی موږ په 12 بینډز کې شامل شو چې په ټی وی سندري وای یس میرا یس ا میرا تا ته څنګه خبر وکړه هم دا چې سوچ کول شروع کړل اسے ڈیرا خسندر تاوی سیریسلی یا جی زخو ڈیرے رے دمالتا زما خود مرین آواز نراوت تو زما خوخ پی ہمرا پی دی خطا ڈیرا خسندر ہوئی میرا سنگا جی نروس وی داس بیخی نخ کرے جی نروس یہ یاری دخو مونگا ٹول یار یار امرا پی دی مین خبر اوز دادا چی مونگا وکڑو لیٹس سیلیبریٹ یس لیٹس گو لیٹس گو میرا یس یس وی راغلی زارشم زارشم درنا ماشاءالله خا خزر ته وایا ته ٹی وی والا واغستی نو بی بی داس خو غوی ما نسل اکټ کئ س سوای سی وکړل بی بی داس خو می ناخلی کنن د سندرو د پارا مور در نظر شه زما میرا ته خو ګورا ته چې لاهور ته راغلی سم انګریزی دې زکړه ډېری خبرې کئ ماشاءالله سم مخ کولی ښکاریا دا وختم در سره ډېر خوند کئ بیبی هلته داسې داسې خسته جنې کوي وی کنه داسې داسې سندري وی پاغه غوي مې کې بچا ستا دی لور ته قتل زه پریګی داسې خبرې مکوه اغه بیبی د ماما فون راغلی بو هاي څه خبره کوله اجازه خده کنه داسې وکه زما خبره ور سره وکه چرته دستا موبایل ستا مور به ژوندې اوسه زو مزه مورې مورې زيبو سو شو بچي مورې سو شو بچي سو شو پتا سو شو بیا یری دی په خوب کې بد خوب دلی دوسا سو شو پتا زیبو تا سره خو یما اغه ګور بابا دم بار دی په دالان کې ودره په کمرې کې ولا ګرمي کې دا مونږ ټوله د تا سره یو راځه سملا ته یری څه خبره ده هیڅوم نشتا شپه وته شه او زمون پکور کی ساتلی می خدا داسی خونا نا خو خا خا ٹک دا چٹولی پیسے اون نہ لگے تاسو تے خرچہ واخلے او زما دا پارا درینیم زرا روپے با یو اڑخت کی دی ز ٹک دا اللہ پامان بی بی ماما رانی خرسی سو کم لوری دا غسر پیسیم نشتا او بیا درانی خیال بسوک ساتی اغه سپیره اجاز ډیر جاړي دا غره رانی ډیره خوخه ده دا غي پپې خودم را لوي شوې ده او bale ته ماوې زمون میرا غټه سندرغاړې به جوړ شي په ټي وي برا شي ډیر پیسې به وګټي اغله بز لس میخي واخلم بیبي تم کنا اوس خلاصو سندر لاغست هم نه ما تازه ټي وي ته هم ورسولم او مشوره دي هم کړم زلي ونه داس خبرې مکوا زه خبر یم یو زلت په ټی وی راشي کنه تب ګوري چې الله بتا کم زیته رسي دا ستا د مور لوز دی تاسو را ولې جی څه شوی دی زه به سکول د پارا ننم تیار نه شو نه امتیاز نن بیا ته بدد دی وې چې په سر می ډیر درد دی بیګا ټول شپه په خوب کې بیا بیا یری دا په کلار خو د شوی نه ټول شپه د یارې دوست خبره ده زه په کور کې وم زبد پاسه ولېوم ما ته به دغه کړې و خدای خبر چې په دې څه شوی دی امتیاز اوس خو هر شپه د دې همداسې تیریږي شپې په خوب کې یریږي دا خدای خبر چې دې ته بد خوبونه راځي کسه اوس خو زم منمه چې ته دې له په مولای صاحب باندې تعویز جوړ کا او راوړه آ غوره ده زه نن به د مولای صاحب نه به تعویز راوړم خیر دې ودې کی چوټي چې دومره روزنه نه ده تلې نن هم نه صحیح هیڅ خبره نه ده خو ته کار له لاړه شه بیگم صاحبې به کار شي هغه به وایي چې دا چرته پاتې شوه ډېرې چوټیانې وکړې تا خو امتیاز صاحبو تا داسې څنګه پرېږده موزه لاړه شم ځه لیونې زه څه د پاره یم زه به ساتم خپلې شهزادګۍ خیال ولې ته ولې فکر کې که ته وینو کړم مې به په دکان کې کینو ما ټول ورځ به د دې سر ته ناستې مدلته بالکل فکر مکوته زبا ساتم خیال ہاں
تا ته د فکر کول وړ حاجت نشته. نه نه مورې، نه امتیاز زما زړه نه مني. په دې حال کې مې پرېغوسته زه لاړم که نه، نو فکر به زما د دې اړخته وي. ځم نه ځم نن کار له زه غوره ده، هېڅ خبره نه ده. ما خو ستا دپاره ویسې نه چې بیګم صاحب یې د کار ورشي او تا د کار نه وباسي. ښه کورونه میلاوېدل ډېر ګران وي که نه نن سبا، خوښه ده ستا. څه خورې ته؟ چې جوړ کړم تا دپاره لږ پیس کا. صحیح خبره نه ده. سبانې ورځ زموږ دپاره ډېره مهمه ده. مونږ ټاپ 25 کې خو رالو، خو د دې خبرې باندې خوشحالېدل نه دي پکار. مونږ په هغې 12 بینډونو کې راځو چې لاړ شي په ټي وي شو کې پرفارم وکړي. په نن سبا دور کې چې هر یو میوزیک بینډ خپل ځان رامخکې کولو دپاره دومره ډسپریډ دی، مونږ ډېر لکی یو چې مونږ ته د ټي وي شو موقع ترلاسه شوه چې د هغې نه مونږ صرف یو ګام رستو یو. پلیز ګایز، سبا څه غلطي نه ده پکار. سبا مونږ 100 نه 200% ورکو. صحیح ده راجر سر. راجر کیپټن. زه په مطلب خو نه پوهېږم، خو راجر د دې مطلب وي. آو جی سوچو سچو، چرتا کی رکائے ایسا سوچ کے تھا تزیبو پاک لمی سوچ کو پرونی ویل چی زما پا سر درد دے، نن وی چی زما پا خیٹا کی درد دے. ما تخکاری چی سکول تا دنت لو بہانی جوڑائی خسا مجکا جوڑا دا خو داغی پا چکر کی زم ہر رس چوٹی کم ونو تا پی لگا سختی ہوکا کنا کارشا لگوار تا پا زور سکول تا ہو لیگا تا تا ساجد دے دا چوٹے کولو سما دا منو کری داستا. مړې ګوره، که زه چېرته دې ځای نه لرې تلم د وکړی دپاره، نو بیا به ته کور کې وې هغې خوا ته. یاره د کور په خوا کې خو زما دوکان دی، ټول ورځ د هغې خیال ساتلی شم. تا ته د پریشانه کېدو حاجت نشته. خبره خو ته ټیک کوې امتیاز، سبا خو به زه هغه لېږمه سکول ته. که په زور یې ولې نه لېږمه، زه په خپله هم لاړه شم. زه کار ته مخکې هم څونه چوټیانې مې کړي دي. ټیک خبره ده، ښه خبره وره ده، واخله پیسې. دا څه دپاره امتیاز؟ د کور خرچې دپاره. خرچه به نه چلی د کور، واخله. اوس دا تېره هفته خو تا ماله خرچه راکړه، او ټول هفته چې څونه ورځې زیبو ناجوړه وه، پی غوښه میوې هر څه تا راوړل، زه په دې څه کوم. یاره ظاهره خبره ده، ذمهواري زما ده که نه. ته هو زیبو، څوک به ساتي ستاسو دواړو خیال؟ ها زما کار دی که نه. دا واخله، کېږي ده کېږي ده کېږي ده. او خبره اوره، ستا ترخوا چې راځې جمع کوئ، چېرته کمیټي پې واچوه، چرتا د سرو شی جوړ کا ځان لا. ښه زو زما، او خبره واره چې کټوی پخې که نه، زیبو نه تپوس کوه. د هغې د خوښې نه جوړتیا نه پاسېدلې ده، د خولې خوند به یې خرابې ده جزې. ها د هغې د خوښې شیزونه پخوه، غوره ده. ته هم که نه، بېکاره نازونه یو چې ته د هېڅ به هم نه شي. یاره نه روانېږي، پرېږده. ځه زه اوس ورځمه. مینه کې ته د هغې سره امتیاز، دومره خیال خو چېرته د هغې سکه پلار هم نه و ساتلی چې څومره ته ساتې. جی هارمونیک څنګه ښکاري تاسو ته؟ ټاپ 25 ته راورسېدی یار، تاسو خو به ډېر اکسایټیډ یئ. ښه راته ښکاري، خو زموږ اصل کامیابي خو په ټاپ 12 کې راتلل دي. تاسو چیلنجز لپاره تیار یې؟ او د سترنګز او د جنون سندرې تاسو تیاری کړې دي؟ خو یاد ساتئ، مونږه سترنګ او د جنون میوزیک اوریدل نه غواړو، د هارمونیکس میوزیک اوریدل غواړو، اوریجنل. په کمی کې چې د بینډ خپل ساوند یي، نو د هغې خیال ساتئ. تاسو ته به زموږ ساوند بالکل فریش ښکاري. ایکچولی مونږ څوک کاپی کوو نه. ډېره ښه ده، او بالکل کم اوریجنل ساوند چې وي، سندره که هر څنګه وي، خو هغه به تاسو ته خپله غونډې کې ښکاري. زما په خیال دا ډېره مهمه ده. بټ آی تھینک بیفور وی پروسیډ، زما په خیال د دې ټولو انټروډکشن په کار دی، ځکه چې مونږ د دې نه مخکې نو خبر چې دا څوک دی، چېرته نه راغلی دی. زه به د ځان نه شروع وکم. زه ارشیم، د دې بینډ وکلیسټ او ګیټارسټ یم.
ما اوس خپل فائنل ایگزام ورکړی دی او زما اراده ده چې دې نه پس زه لاو کما. خو میوزیک زما پیشن دی او انفیکټ په ماشوموالي ما د خبرو نه مخکې سندره شروع کړي، نو زه د میوزیک نه بغیر بیخي نه شم اوسېدی. دیټس اباؤټ می. راځئ چې فروا سره خبرې وکړو. فروا، تاسو چرته نه راغلي او تاسو د میوزیک په حقله څومره پیشن دی، څنګه پیشن دی او ستاسو څومره خوښ دی؟ فروا، زه ستاسو سره خبرې کوم. فروا، مس فروا، زه ستاسو سره خبرې کوم. نه جی، زما نوم فروا نه دی. زما نوم میرا دی. میرا؟ ستاسو د فیمیل وکرز ټوله بایوډیټا مونږ سره ده. د فروا مراد چرته ده هغه؟ هغه اکچولی فروا زمونږ بینډ پریښودو. د هغې پیرنټس هغې له د سنګینګ پرمیشن نه ورکو، خو په یوه طریقه هغه اوس هم زمونږ د بینډ برخه ده، زمونږ د لیرسیسټ په توګه. کومه سندره چې مونږ په اوډیشن باندې پرفارم کړې وه هغه هم فروا لیکلې وه. وکرز تاسو په خپله راوستې ده؟ دا فروا نه ده، هغه په خپله و چې زه فروا نه یم. پلیز تاسو موږ له یو چانس راکړئ چې موږ سفر فارم کول غواړو. د ټولو ناول خو دا خبره صحیح نه ده چې تاسو دروغ وویل. تاسو به پروډوسر ته ویلي وو که چېرې فروا تللې وه. زما په حساب سره خو زه دا ویم چې تاسو اوس دې شو کې نه یې پکار. یارا یارا ستا کوڅې ته درځم. سویتا، زه اسکول ته نه تلل غواړم. زه به چرته اسکول ته لاړ نه شم. مورې، اسکول ته به نه ځې؟ ها، ټول ژوند به داسې انپړه پاتې کېږي. سه د شپې به بار ډوډۍ به م خورو، چرګوټې مرګوټې سکریم به م دله واخلم. خوښ دي که ناسته سکریم؟ پرېږده بابا، زه نه ځم دنده. ستړی شوم زه په نوکرۍ کولو کولو. زه به اوس په کور کې یم. او اسې هم ته وایې چې نوکری مه کوه. دروغ مه وایه ما سره. مور یم زه ستا. ته چې دروغ وایې کنه ستا د سترګو نه ماته پته ولګي. د ناجوړتیا ډرامې دې کولې چې ته په کور کې پاتې شې او ستا مور هم درته وي. وایا، چا سره دې چالاکیا نه کولې؟ یارا یارا ستا کوڅې ته درځم.